عزیزان و دوستانو کہ انسان وی چی ماتا دی خوشحالی ملوش رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بکسرت درود دعائی کہ انسان وی چی ماتا دی غنا ملوشی فقر دی زمان ختم شی او غنا مالداری دی راتا ملوشی حلالا دانی پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم باندی درود وی کله یو انسان اولاد نوي او وی چې ماته نیک اولاد ملوش پر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم باندې درود وی کله یو انسان حافظه کمزوري وي او دا کتابونه نه یادېږي که عصري وي او که شرعي وي دا پر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم باندې کثرت درود وی که یو انسان ته مشکلات ډېر وي اختلافات وي جنګ جګړې وي مینه محبت نه وي پر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم باندې کثرت درود وی که یو انسان دا وي چې زما د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره مینه محبت سیوا شي پر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم باندې درود وی که یو انسان دا غواړي چې په ورځ د قیامت باندې قرب او جوار د نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم من نصیب شي پر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دې درود وی که یو انسان دا غواړي چې په ورځ د قیامت کې زما رڼا زیاته وي چې ما ته پولیس صراط برابر ښکاري ما ته د حشر نشر د هغې رهنمایي په اساني طریقې سره کېږي ما د پیغمبر علیه الصلاة والسلام باندې د درود وایي که یو انسان دا وایي چې شفاعت کبرا کې د نبي کریم صلی الله علیه و آله وسلم اول شفاعت مې نصیب شي دا د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم باندې کثرت درود وایي که یو انسان دا غواړي چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د هغې د لاسو مبارکونه د حوض کوثر اوبه په اول صف کې اوسکم دا دې په نبي کریم صلی الله علیه و آله وسلم باندې کثرت درود وایي که یو انسان دا غواړي چې زه دې په لویو مراتبو د اولیاو کې شمار شم دا دې په نبي کریم صلی الله علیه و آله وسلم باندې کثرت درود وایي که یو انسان وایي چې زه په لږ وخت کې ډېر منافع حاصل کړم ډېر مراتب حاصل کړم ډېر کمالات حاصل کړم دا دې په نبي کریم صلی الله علیه و آله وسلم باندې درود شریف په کثرت سره وایي همدا وجه ده اسلوب د حکیم او د لویو مصنفینو د هغې به طرز طریقه دا وه چې په حضور مبارک به کثرت درود ویلی وطول محدثینو کے امیر المؤمنین فاعتبار در روایات سرا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ دے چداغی روایات در نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم داڑھیں پکسرت سردی امیر المؤمنین بالحدیث فاعتبار در روایات سرا دے صدقاز بینززر روایات دادا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ منقول دے شاہ انور شاہ کشمیر رحمہ اللہ انوار الباری کی فرمائی کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ 5000 کرت درود شریف و نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم باندھے ویلے ہم دا وجلہ دو محدثین و عظیم ذخیرہ باقی کہ ابن جزیہ رحمہ اللہ ابھی چکل نظر و حدیث و درود باندھے واچولو کہ اللہ جل جلالہ ودین درودن باندھے دیر خیرن برکتن ورکوی زکر درود معناهم دادا طلب الرحمت علی النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا اللہ رحمتنا و نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم باندے نازل کے یا اللہ خیرنا برکتنا حضور مبارک ترور کے درجات و ترور کے مقام محمود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ترور کے عظیم عظیم درجات و تور نصیب کے پدی باندی چی نظر واچولو اللہ پدی باندی ڈیر خوشحالی کی زکر زمون ستاس و عقیدہ کہ افضل الرسول و تمام انبیاء علیہ السلام کے و تمام رسولان کے افضل ترین شخصیت دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے المحنت علی المحنت جدا عقائد دا علماء دیوبندی عقیدہ عرب پیشوے اور مسلم عقیدہ دا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم افضل
علیہ وآلہ وسلم اغسطلا کستاسو پا وقت کیا راشی ایمان بم روڑی لتنصرن او تغیب تعاون امداد بم کوئی ہم دغا وجدہ چپا مخکنیو امتونو کے یہودیانو کے بنی اسرائیلو کے حضرت موسیٰ علیہ السلام نوالا ترد حضرت عیسیٰ علیہ السلام پورے سمرہ انبیاء علیہ السلام چاہی بکلا نصرت او امداد دا اللہ جل جلالہ نرغسطلو اللہم نسألک بوجہ النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فتوصل سر بغسطلو نو پتا اولگی دلا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم افضل الرسول لے اور رسولان دا افضل دا خلق دا مخلوقات دا انسانان ندی دا تمام جہاننا افضل ترین دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے اللہ جل جلالہ بخبل باندہم رحمتنا پا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم باندے نازل ہوئی ان اللہ و ملائکت یصلون علی النبی تحقیق سر اللہ جل جلالہ او ملائکت اللہ جل جلالہ چاہا دیر عظیم دی سمجھ جلال الدین سیوطی رحمہ اللہ الحبائب کے فرمائی دمو پرشتو عجیب ترین مخلوقات اللہ جل جلالہ پیدا کری دی راٹون پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم باندے دغا درودنا وی دغا رحمتنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دپار طلب کبھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم درجہ دیر عظیم را انسان چی بھی درود ہوئی در انسان نیت کمال تر رسیگی ہم در وجہ چی تدریس کتابوں کے شرح التعظیم مناسب عدیب فرمائی چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اگر چی کمال تر رسیدے ہیں عدیب خو اصل قد کمال بار آخری کوڑی باندے ولادی خمون چی پر حضور مبارک باندے داکم زمون کا اقتداء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کوردہ کہا پا صورت درود شریف سروی کہا پا صورت سنت سروی کہا پا صورت دی سروی چیزا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم داغی ادا کی مند رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم داغی اگا اسوا اور نمنا منگا راٹھیں دیکھو نو حضور کو کمال ترسیدے لے وہ زمانگ دا اقتداء ورسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پورے کمال لنا لا لہو دا زمانگ دا پارا کمال دے لا لہو دا پیامبر علیہ السلام دا پارا کمال دے زکا حضور لا وہ اللہ جل جلالہ آغا عظم الشان نعمتنا رور کردی چاہتا دا عامو انسانانو دا توق نربار دی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ جل جلالہ آغیتا عظیم نعمتنا رور کردی ہم نغرنگے دا مسلم قائلنا چا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا مبدد کمالات دا سمر کمالات چلی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا آغی اصل دے مبدد و محاصل دا دنیا کی چی سمر حسنون دی دا جبول و مبدد دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا دنیا چی شرعی سمر علوم دی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا آغی مبدد زکا اللہ ورکہن کے لئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تقسیمون کے لئے سمر معجزات چلی معجزاتوں کے افضل ترین ومخلوقاتوں کے نور سزنوی اللہ جل جلالہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ترور کردے سنچے جواہر البیار کے علامہ نبغانی ذکر کبھی سنچے تفسیر کبیر کے فخر الدین رازی ذکر کبھی داٹول معجزات جسمر انبیاء علیہ السلام تور کرشیو دا اللہ جل جلالہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تور کرشیو تکبیر تکبیر سربکب سربلند سربکب سربلند رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا عظیم کمالات والا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم باندے درود دیر فضائل ابن جزی رحمہ اللہ کتاب پکی بولی کو جلاء الارحام جدا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم درودنا پا مختلف اندازن سرا
په مختلفو سندونو سره چې څوک دا انکار ونکړي چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم نعوذ بالله من ذلك دا نعوذ بالله من ذلك ابتر دی مقطوع النسل دی نه د حضور مبارک صلی الله علیه و آله وسلم نارینا اولاد نو خو روحاني اولاد تر ورځ د قیامته پورې به وي حضور مبارک چې څنګه ناستو په مسجد النبوي کې کافرانو خپل منځ کې به خبرې کولې سناجید د مکې معظمې هغې به خپلې شوراګانې مجلسونه راکول پټې پټې خبرې به یې کولې چې هسې نه د بار نه وقوت راځي جماعتونه راځي مسافر راځي او د پیغمبر علیه الصلاة والسلام سره مجلسونه ونکړي ځکه که مجلس یې وکړ د حضور اخلاق داسې اخلاق دي چې هغه مسافر به د دوی نه متاثره وي او زر به په ایمان راوړي بیا به یو ډله جوړه شي او په موږ به حمله وکړي زموږ نه به هر څه واخلي نو داسې ډلې به یې جوړې کړې وي په لارو کې به کسان ناسو انوار البیان ذکر کوي مختلفو لارو کې به کسان ناسو چې کومه قافله به م راتلله هغې به یې ودروله او د هغې نه بس یې ورته راویللې چې مسجد الحرام ته داخل شي بیت الله شریف ته داخل شي هلته نعوذ بالله من ذلک یو ساحر دی یو جادوګر دی یو مجنون دی نعوذ بالله من ذلک د هغې سره به تاسو ناسته به نه کوئ که هم کړله ګور هغه در باندې سحر کوي بیا به ستاسو زړونه کار نظر به هم کار نه کوي تاسو باندې به خپل منترې پخېږي نعوذ بالله من ذلک مسافر به د هغې نه متنفره کول به دا به د هغوی طرز طریقه وه رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم لکه څرنګه چې امام بخاري ذکر کوي حضور مبارک ته به اول کې ګوشه نشیني ځان له ناسته ډېره زیاته خوښه وه حبب الیه الخلوه رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته به خلوت ډېر زیات محبوب ترین و څنګه چې قرآن کې الله فرمایي وتبتل الیه تبتیلا الله ذکر ته ځان له والی وکړه څومره چې ځان له ځای کې سړی ذکر کوي د دې اثر ډېر زیات وي د دې نفع ډېره زیاته وي د انسان توجه په هغې کې برابر وي اگر چې اجتماعي ذکر هم جایز دی کما ذکر فتاوی حقانیه فتاوی فریدیه او مجالس الذکر الترغیب والترهیب د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم به داسې ناسو یو ځل مسافرین هغه ډېر لوی نفس شناس خلک وو قافیه شناس خلک وو چاته به چې وکتل د قافیې نه به معلومات کولو چې دا صاحب الکمالات دی دا صاحب العلم دی دا په دې باندې پوهېږي هغه مسافر کسان داسې یو ځل ناسو د مکې معظمې چې خپل کوم سناجید وو هغې سره ناست وو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم داسې تېرېدلو هغه مسافرو چې خیال وکړلو حضور باندې نظر ولګېدلو د هغې نظر پرې ورخښ شولو حتی چې په هغوی باندې اثر وکړلو د خپلو سناجیدو نه تپوس کوي د خپلو کوربنو نه تپوس کوي چې دا شخصیت څوک دی هغې ورته وایي ابوجهل وایي عتبه شیبه وایي ولید وایي هو ابترو دا پیغمبر علیه الصلاة والسلام نعوذ بالله من ذلک د دې ذکر نه کوئ د دې تذکره نه کوئ هو ابتر دی ابتر هغې ته ویلی کېږي ای مقطوع النسل تفسیر قرطبي ذکر کوي مقطوع النسل چې نسل یې ختم نعوذ بالله من ذلک ماشومان بچی دي نارینه اولاد یې نشته دی عربو کې به چې د چا نارینه اولاد نه و نو هغې ته به یې ابتر ویلی چې دا خوار و زار دی نعوذ بالله من ذلک د ده نور نسل بقا به نه وي هر څه ختمېدونکي دي نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم چې دا واورېدل حضور مبارک ډېر زیات خفه شولو چې کافران دشمنان ما پورې ټوکې کوي چې هو ابتر الله جل جلاله آیاتونه را نازل کړل یا رسول الله صلی الله علیه وسلم مخه پکېږه انا اعطیناک الکوثر تا لره مونږ کوثر درکړی دی امت محمدي مې درته درکړی دی امتیانو کې به دې داسې وي هغه ستانه فدایین وي ستانه به قربانېدونکي وي کوثر قرآن مې تا ته درکړی دی یا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته په دې مخه پکېږه کوثر روحاني اولاد مې تا ته درکړی ته په دې
باندې مخبکیږي ان شانئک هو الابتر تحقیق سره شانئک مبعوثک ستا چې کوم مبعوث دی او تا سره چې څوک دشمني کوونکي دي هو ابتر هو مقطوع النسل هغه به تباه او برباد وي د هغې به څوک ذکر نه کوي هغه ابولهب هغه ابوجهل هغه عتبه هغه شیبه د هغې ذکر څوک اوس په مدح باندې نه کوي که ذکر یې کوي په بده باندې کوي د رسول الله صلی الله علیه وآله وسلم روحاني اولاد تر ورځ د قیامته پورې به په هغه باندې درودونه وایي او د هغه چې کوم مخالف وو تر ورځ د قیامته پورې به په هغه باندې لعنتونه راوړي اللہ جل جلالہ حضور مبارک دے تسلی دے پار فرمائی انکا لعلا خلق عظیم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا اس خفگان مکوا تا ابتر نہیں انکا تحقیق سرستا لعلا خلق عظیم تالا اللہ جل جلالہ عظیم الشان اخلاق در کری اللہ جل جلالہ حدیث قرآن کے اللہ فرمائی ورفعنا لک ذکرک ماستا ذکر نور اوچت کرے ورفعنا من اوچت والے کرے لکستا دپار ذکر کستا دا ذکر ہم دا وجدہ کو اللہ جل جلالہ فرمائے قرطبی ذکر کری اذا ذکرت معی اللہ جل جلالہ فرمائے کم سے کچھ زمان ذکر کی گی ستا ذکر من یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گی نو اللہ رب العالمین گے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین گے اللہ جل جلالہ خالق دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم افضل ترین پا مخلوقات کے لئے وکم ازان چویلے کی گی یو طرف تا اشہد اللہ الہوی بل طرف تا اشہد ان محمد رسول اللہ وی کمون چکی گی یو طرف تا اللہ سناوی بل طرف تا پیامبر علیہ السلام درود وی کہ خطبہ میں کی گی یو طرف تا اللہ سناوی بل طرف تا طلب تا رحمت پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وی کم طرف تا نکاح میں لکی گی یو طرف تا اللہ جل جلالہ سنا بل طرف تا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بانی درود نبی غرض میں دا کہو دوستانو کہ انسان کامیابی غواڑی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سنتو طریقو باندے با عمل بکوی دا حرام و نبزان ساتوی پل بچیانو باندے با علم حاصلوی ستاسو دا مدرسہ الحمدللہ چھ دا شروع دا لیکن ناظرہ حفظو ہم دا وجرہ کہ بخواب خلقو لر مدرسو تر اخبر بچی لے گل اس الحمدللہ پا محلہ کی الحمدللہ ستاسو دا بچی سبقون روئی کہ یو سڑے دا دعوی کی چھ زدہ حضور عاشقیم زدہ اللہ جل جلالہ دا اللہ سر زمامین محبت تے دا قرآن عظیم سزما عشق محبت تے دا بخبل بچی قرآن تکینوی او چھ قرآن ترکینولو کتبے وفاتم شی دا بچے چھ قرآن ایویلے تاپسی و دعاگانی بکوی استاد پارا و دعاگانی کئی او دا بوئی چھ مور پلار پا ما باندے علم حاصل کرے دے قرآن را باندے ویلے دے نکرہ باندے ویلے دے تر را باندے ویلے دے پلوان را باندے ویلے دے او چی چاہم دا دی لگ تعاون کرے وی اگیتا دعاگانی اللہ جل جلالہ رسی کہ طالب العلم وائی او کنوائی اللہ جل جلالہ باغیتا دا اجرنا رسی گی با خوشکر انسان لحد کی خود رشی دا داگی اجرن پتبوی کلا انسان حشر نشروی دا داگی اجرن پتبوی او خدا نخواستا کہ بچی باندے دے قرآن عظیم انوے لے اور روی تعلیمون دے پیو کرلو خوش قرآن دے پیو انوے لے ناظرہ دے انوے لے تفسیر ترجمہ دے انوے لے دا بچے بوئی یہ